خوکورکی د سوجکې دخلکو نه اسلام خپل پټی ځکه کچیرته د اسلام ظاهر کې نو د تزرر رسیږي د د فیملی د تزرر رسیږي نو د دې مور بیبي بی دا غې نومو حنناس بنت مالک اغا د ورته ډېر ځات ګرانو نو اغې نه هم اسلام پټ کو چې کله پټ کو نو ام دې حالت کې دی وڅېدو یورز نه یورز د پونز باندې عثمان ابن طلحه وکتو مون باندې وکتو نو داسه مونڅ کله رسول الله صلی الله علیه و سلم چې عثمان ابن طلحه کتلو اماغه مونڅ چې کومه رسول الله صلی الله علیه و سلم کاو د دې دمه اغه مونڅ کای بل ورځ بیا عثمان ابن طلحه د ساری په داسه حال کې وکتو چدارل ارقم ابن ابي الارقم تننوز زکه هغه خدای دعوت سنټر او مرکز نو پوي شو چې دا سړی مسلمان شوي دي نو هغه راغه او خلکو کې د خبر خور کو چې مسعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه مسلمان شوه او اسلام مینه مشرف شوه دي نو دا خبر د دی والدې ته ورسېدو د والدینو میله ک څنګه چې مونږ ذکر کو حنناس بنت مالک وا نو هغه هغه څنګه فیصله وکړه هغه داسې فیصله وکړه چې دې ته خبر خبر ورکو چې ته مسلمان شې او د دین پرېره دې څنګه پوي شو چې مور بي بي ورته د خبره کې نو دې مخ کې شو او د د دې ولګي د خپل مور د قران پاک شروع کو قران پاک ايتون تلاوت شروع کو نو مور ته بیا وي چې یې موري ته مبا نه ډیره زیاته ګرانه او تابه نه مزرو درد کی تابه نه مزرو سوږي راشه مسلمان شې او د شهادت کډیمه وی ولا اله الا الله محمد رسول الله موري ورته وي چې ازه یا ستا غوندي به حق نه یمه زه اسلام نه راوړم کچر ته زه اسلام راوړم نو ستا پښان دي به زم لیونی شم لیونی شمه تم لیونی شوی ازه به لیونی شم زه دومره کمزور نه یمه زماده پاغه خپل اله او باندې قسمی چې حس کله به ز محمد پدین کینان نه وزمه ستا غوندي به حق به حق نه یمه نو همداو چې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی انوی راونی وو او په با زنجیرونو باندې ووتړه او په کور کې محبس کې ووتړه او بندیکو کله چې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په زنجیرونو کې تلل کېږي دیوکه خبرېږي د دین اوروستا چې مسلمانان ټول حبشې ته هجرت کوي حبشې هجرت څنګه شروع شو د په یو چل او هنر باندې خپل ځان خوشې کو او حبشې ته هجرت وکړه کله چې واپس راغې نوبیا دوپاره د حبشی ته هجرت کوي دوه هجرتونه د حبشی ته کړی دي بیا چې کله واپس راغی نوموري ورته ویل کچیر ته ته خپل دین نه ناورې نو زتا به د روټې نه او د کپړو نه او د خرچې نه ټول نه بيغه کوم خدا ټول د پري خودل او اسلام ته ترجیح ورکړه د دې په ایمان کې چې زربر انغله ایمان نورم مضبوط شو یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره ناس او مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه را روانو نو رسول الله صلی الله علیه و سلم و فرمایل چې دا هغه صحابی دی چې ایمان ته په عزت باندې او په مزو باندې او په چلو باندې بدلو ورکړی دا هغه صحابی دی چې په مکه کې به ټولو نمدلل او منعم په قیامتونو کې پټ وسېدو خنونی اسلام ته درجه هوکړه او هغه مزیو چلو پري خودلې دا هغه صحابی دی چې د ټولو مالدارو خو الله او رسول مخې کړو خپل هغه مزیو چلو دا الله پدین باندې قربان کړی دي نو په دې کې ډېر درسونه پراته دي حتی چې د هیڅم پرې نه خدل مصعب ابن, ابن, ابن عمر رضی الله تعالی عنه صرف یو لور چې د غې زینب او اغه پرې خدل او اغه عبد الله ابن عبد الله ابن اميه ت ورکړی و مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې کله وفات کېدو نو د دې عجيبه قصه ده په احد کې د شهید شو حتی تر دې پورې چې د کفن کپن د لپاره کپړه نو رسول الله صلی الله علیه و سلم بچکل صحابه د سر پټ کو نخپه به اخاره شو اخپه بچکل و ته پټ کړي نو سر به اخاره شو بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه کرام ته وی دي چې سر په کپڑا باندې پټکئ او خو او درمیان باندې واخه واچوي چې دا پټشي نو دا دمرې دنیا ته شکل و او اسلام باندې قرباني ورکړه نو مسلمانان ته پکار دي چې اسلام باندې غیرت وکړي اسلام په ځان کې تطبیق کړي عمري جامعه وتورك ان الله پاک من شي او دنيا خيسته شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين